پښتو غاپ نه زدي کمه پخچی کمه خبري وکا خبري کاوه اوکي پښتو خبر شبانه جان بفرمایین. ها ډیره مننه وروره، پښتو مې لږ زده کړې ده چې تا سره خبرې کوم، هیچا سره مې خبرې نه دي کړه. نو زه هیله کوم چې ته روغ او جوړ اوسئ. دا نو زمونږ کور کې څوک پښتو خبرې نه کوي، د دې لپاره زما نه پښتو هېر شوې ده. ډیره مننه. من پشتون هستم، پشتون، من افغان هستم. من هیچ نه از لندن هستم، نه از انگلند هستم، نه از جرمنی هستم، نه از فرانکفورت هستم، نه از دیگه جای. من افغان هستم، پشتون. اقا نام خدا پشتون دارم که مرا همقدر دوست دارم که من هیچ ضرورت ندارم به کسایی که مرا هیچ دوست ندارم. فهمیدین؟ مردم کسایی که در افغانستان زندگی میکنه، ایده برتون بگویم که کسایی که در خارج از خارج مرا دشنام میته، به خدا سرتان شرف داره.